چې خیر د زلره فاصله ساته خیر د زلره فاصله ساته او ځان سره زړه کې مینځدې ساته او بل دعا به درته سکو مو خدای دې د مرګ پورې ژوندې ساته او بل خطر چې یو ورکر ویرا تک وټ نه راکې تاڼه تحصیل در لمرګری نه کوم ما وی چې ته تاڼه تحصیل نه کوي او سید زب بس نور مړی نه کوم یو ورکر ویرا تک وټ نه راکې تاڼه تحصیل در لمرګری نه کوم ما وی چې ته تاڼه تحصیل نه کوي سید زب بس نور مړی نه کوم او نظم دې چې د زمانه ته د سړی میلو پیجنده او په ژوند کې هر مرحله میلو پیجنده د زمانه ته د سړی میلو پیجنده او په ژوند کې هر مرحله میلو پیجنده قم قلم او خيارتوب مې د بل نه پیجندو په چل پویدم خو په چل کې مې چل نه پیجندو ول پیجندم خو په ول کې مې ول نه پیجندو پسر میں تیر شو چپا میلو پی جندا او د دریاب منځ او کناره میلو پی جندا په ژوند کې هر مرحله میلو پی جندا ما په موبایل باندې ډېر یارانې وکړلې ډېر زما په زیلوړو خیمزه وکړلې د چا په مینا کې مې هر رنگ نشي وکړلې ما په بلا خلکو بلا خرچي وکړلې وخت چې راګیر کړم نو پیسې میلو پی جندا گزار چې را کو نو گزاره میلو پی جندا په ژوند کې هر مرحله میلو پیجنده سپین رنگ می خوخو په کاټن او سوچن پویدم ماوی یو رنگ د په خاصو لټن پویدم زړه ورکوو می په کاراو کوټن پویدم داسې عشقم په جالي یارانه نه پویدم نو چاره لدم کړه لکاو میلو پیجنده سم د خوراک چې کلم شیره میلو پیجنده او په ژوند کې هر مرحله میلو پیجنده سپین رنگ می خوخو په کاټن او سوچن پویدم ماوی یو رنگ د په خاصو لټن پویدم زړه ورکوو می په کراو کوټن پویدم داسې عشقم په جالي یارانه نه پویدم نو چاره لدم کړه لکاو میلو پیجنده سم د خوراک کلم شیره میلو پیجنده په ژوند کې هر مرحله میلو پیجنده د مغرب خزي او زمون پښتني یو شانتوي د لکانو جنکو مشاده یو شانتوي د بوډېګانو د پیغلو نخري یو شانتوي کریمو ګوډرو پکې ځواني زړې یو شانتوي نو د ډېر تحقیق نه پس زړه میلو پیجنده په یو څو نخو پښتنه میلو پیجنده په ژوند کې هر مرحله میلو پیجنده د مغرب خزي او زمون پښتني یو شانتوي د لکانو جنکو مشاده یو شانتوي د بوډېګانو د پیغلو نخري یو شانتوي کریمو پوډرو پکې ځواني زړې یو شانتوي د ډېر تحقیق نه پس زړه میلو پیجنده په یو څو نخو پښتنه میلو پیجنده په ژوند کې هر مرحله میلو پیجنده د مولیانو په ساختونو پسې وګرځېدم د لرې برې تاویزونو پسې وګرځېدم په ډېرو کوړو منترونو پسې وګرځېدم د هر دمګري په دمونو پسې وګرځېدم نو د هر یو پیر هره ټوټکه میله وپېژنده ډېرو دوکه کړمه دوکه میله وپېژنده په ژوند کې هره مرحله میله وپېژنده واده مې نه کېدو دلبار کې مې نفلونه کول د پیر بابا به مې هر وخت سلامونه کول ژوندي مې پریښي وو د مړو نه مې سوالونه کول د سخر په ځای مې منجور ته مینتونه کول ژوندي مې پریښي وو د مړو نه مې سوالونه کول د سخر په ځای مې منجور ته مینتونه کول نو د شرک غلطه عقیده میله وپېژنده په سر روانو متوبه میله وپېژنده په ژوند کې هره مرحله میله وپېژنده بل بندې وزین صاحب چې خوب او مزه وي د تالی او شکور نه وم خبر بیغمه ژوند د بچو د شور نه وم خبر توقه کې پروت د بارود د زور نه وم خبر اوس ګلاس راکو د وړو د مور نه وم خبر
ټوقه کې پروتون د بارود د زور نه وم خبر وسې ګړز راکو د وړو د مور نه وم خبر واده مې وکړو جیلخانه مې له وپېژنده ماتې کړم خوري مې محبوبه مې له وپېژنده په ژوند کې هره مرحله مې له وپېژنده د وړو تروړه دیارلس بچي دا پکې بله مزه په یوه نیمه ورځ کې خوري دا پکې بله مزه هفته کې 2 ورځې دیاړي دا پکې بله مزه د کور ودانې غم خادي دا پکې بله مزه نو ګرانې چې وواله چکه مې له وپېژنده د دوکاندار سره کاته مې له وپېژنده په ژوند کې هره مرحله مې له وپېژنده ځواني شوه تېره خپې بېکاره ملا مې ښکته شوله غوږونه کار نه کړي د سترګو رڼا تته شوله بدن کې هره بیماري مې راوچته شوله هره ارزو چې مې ضمیر ته ملامته شوله نو تسبیح مسواک مونځ او روژه مې له وپېژنده تسبیح مسواک مونځ او روژه مې له وپېژنده او چې په 3 خپې شوم سې روزه مې له وپېژنده په ژوند کې هره مرحله مې له وپېژنده او اخري بند چې ورقابو شوی یم مزل چې دیرې ته کړمه اوس انتظار پر رڼېدلې خټ نیټې ته کړمه زر د انګاره دا جل ګولې به خولې ته کړمه او په نن سبا کې به د خیره خپې اګرې ته کړمه نو د مرګ راغلې پرښته مې له وپېژنده ومې کته عملنامه مې له وپېژنده په ژوند کې هره مرحله مې له وپېژنده